را په زړه مې څو ځله کړه وده شوم وظیفه مې مکمله کړه وده شوم دا پردي راوړي بالکل نه خپلېږي سر د لاس نه مې څنګله کړه وده شوم سلامونه خواږو ستړي مه شئ هغه د نوو شاعرانو لټون دی دغه کې موږ سره مولا احسان دی لنډي کوتل ته راغلي یو د حمزه بابا مزار هم دی بیا زه اوږده روکو په دغه نیت کومه وایم یار به مې راورسي رکات ته او زه یو 2 جمعې په حسن غږېدمه بیا په نوم ښکلی به نه راتلو جومات ته او کمستانه بغیر بل په جهان خوښ وي دا یو څو تاره به وباسم له مخه او لږه وپېرې په ستنه کې مشکڼه په نري ورمک دي داسې ښکاري ځخه او یو څو شعرونه داسې نور دي چې پېښور دی دلته غله د زړونو ډېر دي پېښور دی دلته غله د زړونو ډېر دي پېښور دی دلته غله د زړونو ډېر دي زه یارېږم اکثر په دغه ښار کې او نور مې وس نشته بس دومره قدرې کړمه یو ښکلي سره څنګ وهم په لار کې او زما زړه ویني د سکلي یوسف مخیه دا سرخي چې د ښکارېږي په رخسار کې او د دې خلکو نه ګیلې مه کړه احسانه که یوسف هم شي خرڅېږي به بازار کې او داسې شعرونه نور دي چې بېګا د مخلوقاتو د ښایست مقابله وه بېګا د مخلوقاتو د ښایست مقابله وه د مخلوقاتو د ښایست مقابله وه نیکبخته د سپوږمۍ سره په سیال راووته او زه دومره مجازي اوسن فتنې یم خراب کړی حاجت نشته فتنه که د دجال راووته ډېر ښه دی او احسانه مبارک شه د فراق روژه کړه ماته ته ګورې نه چې میاشته د شوال راووته دغسې یو غزل دی که نه چې دا پروا نه که چې کعبه یا میخانه کې مړ وي دا پروا نه کړه چې کعبه یا میخانه کې مړ وي هغه شهید دی چې د مینې په کیسه کې مړ وي بالکل شهید دی او په لویه لار کې مات بنګړی مې د لیلا پروت و په لویه لار کې مات بنګړی مې د لیلا پروت و لږه کچه پښتون زلمی چې د ماکه کې مړ وي دا بیا ووایه ته په لویه لار کې مات بنګړی مې د لیلا پروت و لږه کچه پښتون زلمی چې د ماکه کې مړ وي او چا چې د بل په حق مرای باندې په ښه ایښې ده چا چې د بل په حق مرای باندې په ښه ایښې ده دغه مجرم دی که هر څومره په سجده کې مړ وي او احسان ته ګوره که نه ښکلو باندې سر ماتوي احسان ته ګوره که نه ښکلو باندې سر ماتوي یوه ورځ به دا هم د لمر مخو په لانجه کې مړ وي او دغسې یو غزل دی چې منبر چې سنگر سره خبره د ګودر کا چې سنگر سره خبره د ګودر کا چې سنگر سره خبره د ګودر کا داسې شته څوک چې دا حق د منبر کا او د هغه سړي نه غټ کمکل نشته د هغه سړي نه غټ کمکل نشته چې د ښکلي په سوګند باندې باور کا او خوله مې واخیسته ترې اوس رانه خفه ده شوخي معاف خوله مې واخیسته ترې اوس رانه خفه ده راشه بیرته وخلار ته سر په سر کا او لمودو مې ستا فراق روژه په خوله ده لمودو مې ستا فراق روژه په خوله ده نوره بام باندې راوخېږه اختر کا ډېر ښه دی او کاش چې دغه د یارزل پې چېرته زه وایم کاش چې دغه د یارزل پې چېرته زه وایم څه وړیا وړیا خوبونه په ټټر کا او په مولا احسان د مرګ ته به راغلې څوک به ورشي چې زما لالی خبر کا ډېر ښه دی څه شعرونه داسې دي چې په دې لاره باندې نه درومو ماښام دی په دې لاره باندې نه درومو ماښام دی په دې لاره کې وخشیان دي مونږ به وخوري یو کافر را سره مل دی پرې یریږم دلته څو مسلمانان دي مونږ به وخوري او دا یو 2 روپۍ مو شوي دي په جیب کې درمان دا تا ته ډالۍ چې 100 روپۍ مې شوي دي په جیب دا یو 2 روپۍ مو شوي دي په جیب کې دا د ښکلي را روان دي مونږ به وخوري داسې ارشاد شعرونه دي چې سترګو کې حیا مې د افغان لګي سترګو کې حیا مې د افغان لګي ځکه مې پښتون سړی جانان لګي او مینه ارمانونو باندې ښاده وي ځکه مې ارمان پسې ارمان لګي او حکم ته د هر وخت تابعدار یم هر قسم ناشونی مې په ځان لګي هر قسم ناشونی مې په ځان لګي او تور سترګې شنه خالونه نیغ باڼه پاسه د لبانو مې پیزوان لګي او بیا یې په ګودر چاته ویلي و کلي په ظلمو کې مې احسان لګي شعرونه راسره شته خو دا هغه دی که نه چې صحیح ده چې
خپله برخه رورولۍ در ځینې غواړم ولې وجنې مې کابله زوروره د دې وخت د ابرها باچا انجام ته لږ خو راشه ابابیله زوروره او په دې کام کې دغه یو سړی ژوندی دی ګوره پام کړه اسرائیله زوروره شعرونه دي چې دغه غم دغه تکلیف زما له ډېر دی دغه غم دغه تکلیف زما له ډېر دی چې یو ښکلی بې سلامه په ما تېر دی او ګرانه نه وه زموږ سترګې شرمېدلې په پیسو خو راتار یو ښکلی ګیر دی او نه پوهېږو چې په کوم عذاب اخته یو نه یې هېره شوم او نه له ما نه هېر دی ملا سر روماني حدیثو کې راګېرې د څو شعرونه یي چې هر یو ښکلي پکې څه نه څه حصه شته زه یو داسې زړه لرمه هم پرې خوښ یم او را زرغون بشي دا خړ خیبر به رنګ که څوک یې کر واښه لرم او هم پرې خوښ یم او خوږ نظر راته دنیا که ولی نه یم بس شیرینه خوله لرم هم پرې خوښ یم او لږه سوری رانه بیل نه شو احسانه څو یاران خواږه لرم هم پرې خوښ یم او دوه شعرونه دي که نه چې هر انسان دی بل انسان له غاړه ورکړي بالکل هر انسان دی بل انسان له غاړه ورکړي زما ټولې شاعرۍ دغه نچوړ دی او په شتمن قسمت کې دومره بد قسمت یم په شتمن قسمت کې دومره بد قسمت یم بې له تاره سره هر یو ښکلی جوړ دی هر یو ښکلی جوړ دی دا یو روان غزل دی که نه خوله دې راکړه که دې هر څومره روژه شي خوله دې راکړه که دې هر څومره روژه شي زما سر دې یاره ستاسو سرسیه شي د جهان واړه خواږه ورته پیکه شي چې د یار په خوږو شونډو مخته شي او ستا د عشق اور سړی دومره لمبه شي بیا چې ستا پورې در رسي نو یې رشي او د هغه په نوم مې واړه سرمایه شي چې کوم ښکلی یارانې ته اماده شي او بس مولا احسان توره او نیزه شي چې لمر مخو سره کوم سړي لانجه شي ډېر ښه دی مننه یو کلام بل ووایه نو بس ښه چې وفا مې په اشنا کې لټوي چې وفا مې په اشنا کې لټوي لږه من پښتونخوا کې لټوي او زما زړه مې غواړي راته دومره رانږدې شي ما په ځان او ځان په ما کې لټوي او هر سړی دلته نفرت په وام ختلی مینه چرته او په چا کې لټوي او تورو زلفو په تیاره کې درنه ورک شوم اوس مې ښکلي مخ رڼا کې لټوي او زه خو تا سره پخوا کې یم احسانه ته کمکل مې سارا کې لټوي